بسم الله الرحمن الرحیم فسجد الملائکة سجده وکړه فرشتو کلهم ټولو اجمعون په جمع سره الا ابلیس مگر ابلیس نکړه ابا انکار وکړو ایکون دا چې شي مع الساجدین سره د سجدې کوونکو نه قال وی الله یا ابلیس و ابلیسا ما لك سری تعالی را الله تکون مع الساجدین دا چې شیط سره د سجدې کوونکو قال وی سی ابلیس لم اکن نمزه لاسجد دا چې سجده وکما لبشر یو انسان ته خلقته چې پیدا کړی تا دلرا من صلصال دوچی خاورنا من حمین د تور خټنا مسنون اغگلی شوینا غمبیر شوینا قال وی الله فخرج زامنا د دی زینا فإنک رجیم یقینا یت رټل شوی وإن علیک اللعنت یقینا وی بپتا باندې لعنت الى یوم الدین ترزد قیامت پوری قال او ابلیس ربی و رب زما فانذرنی مولت را کی مالرا الى یوم یبعثون ترزد پورته کیدو پوری قال او الله فانک من المنذرین یقینا یت د مولت ورکړو شو نا الى یوم الوقت المعلوم تاغا اگر رضی وقت مقرر قال اوی ابلیس ربی و رب زما فبما اویتنی په سبب داغی قسم کوما پستا په گمراه کولو یا په سبب داغی چې زما ژوند پریشان کا لو زینن لهم فی الارض خامخا خستکوم با دی لرا پزمکا کی خستکوم با دیتا فی الارض من الدنیا ولا اغوینهم او خامخا گمراه کوم با دی لرا خطا کوم با دی لرا اجمعین طولولا